NCA کیما او د خپل مرګری خپل شاګرد حیات خان سره ما او د نن په NCA کې د thesis display د textile او ګورو چې د سجو کړی دی سوې نو امید لرم چې تاسو به د کارم خوښ شي بسم الله الرحمن الرحیم د باندې چې کوم دی حیات الله دی او ز بیسیکلی د ملکن سوات ویلی نا تعلق لرم اور ما خپل ټیکسټایل ډپارټمنټ چې کوم دی خپل thesis based degree مکمل کړو والا او په سوات کې چې کوم اپریشن ناغلی وو 2007-08-09 کې او په هغه ټایم کې چې کوم اپریشن ناغلی وو هغه د طالبانو د آرمی منځ کې وو او په هغه ټایم کې چې کوم زما ابزرویشن وو په کوم ټایم کې چې کرفیو وغیرہ لګېدلی وه موږ بار نشو تللی نو په هغه ټایم کې چې ما ایجوکیشن یا فوټبال کرکټ هغه شیزونه ما نشو کولی نو هغه شیزونه ما پیل ابزرویشن په خپل پیپر باندې راوستلی دي او دا غیر نفس چکم دے نو دا بیا مختلف ٹیکنیک چکم دے ما پا دے کہ پا کپڑو بانے او مختلف ٹیکنیک ما استعمال کر دی او پاگا ٹیم کی چکم کرفی ہو لگی دلی و راغلی و نو پاگا ٹیم کی بار نشو ہو تلی نو پاگا ٹیم کی چکم زمن دکور زنانوی او یا سواد کی ٹول دکور خواتین جو کمو ناغی چکم دے پلا سبانی باغی شڑے او شادیون وغیرہ جوڑول او غبی خرسول او دا غیر بخبل کمائی کولا خپل فائدہ بھی حاصل والا اور هغه قربانی به د هغوی زندگی چلے دل مخت نور کال وشو په NCA کې او ما ډېر څه زده کړي دي مختلف ټیکسټایل ټیکنیک می زده کړي دي پینټینګ می زده کړي دي ډیزاین آئیډیاز می زده کړي دي ډېر څه څومره سټوډنټان پاس آؤٹ شو دي نه دي نه تقریبا 230-240 سټوډنټان یو بیس کې پاس آؤٹ شو په ټیکسټایل کې څومره تاسو ټیکسټایل کې تقریبا ټوټل 23 سټوډنټان دي 23 او په هغه کې مختلف ډپارټمنټ دي فاین آرټس دی آرکیټیکچر دی ټیکسټایل دی کمیونیکیشن دی میوزیکالوجی دی ایف ٹی وی دی مختلف سټوډنټان چې کوم دي نه پاس آؤٹ کیږي سټوډنټانو لپاره ټیکسټایل چې کوم دی ضرور راشي او د مدار د شپ ټیکسټایل کې ډېر غټ مارکیټ دی صرف ټیکسټایل یو وړوکی ډایپ ډپارټمنټ نه دی چې مطلب سلی وایي چې صرف کپڑا جوړول دي یا صرف ټیلر دی دا چې کوم دی ټول غټ ډپارټمنټ کې دیم شي او ویلیم شي ورته او دیم مطلب د مارکیټ لحاظ سره چې کوم دی ډېر زیات لکه کې فیشن دی ټیکسټایل دی جیم دی مختلف شي نه په دې کې راځي مختلف آئیډیاز مختلف ډیزاین چې کوم دی په دې کې صرف مختلف لکه مطلب صرف یو واحد ټیکسټایل مطلب اگر چاته کې وایي چې ټیکسټایل نه هغه وایي چې صرف کپڑا دی صرف کپڑا نه دی هغه چې کوم دی هغه کې مختلف آئیډیاز راځي مختلف ټیکنیکس راځي نو مستقبل خو لازمی خبر ده چې دغه پس چې کوم دي څومره آئیډیاز دي څومره ډیزاین دي او څومره مارکیټ کې کوم ډیزاینر ناست دي نو هغه هم چې کوم د اکشن بیسیکلی زموږ د آئیډیاز چې کوم دي هغه ته ضرورت دي او بیسیکلی ډیزاین چې کوم دی دا یو آئیډیا ده نو آئیډیا چې کوم بیسیکلی هر چا ته پته نه وي دا د هر سړي خپل خپل آئیډیا د هغه آئیډیا باندې کوم دي مختلف کارونه بیا کوي د سې کې لکه څنګه چې زما په فوات د فوات مو په فوات چې کوم دی زما په ذهن کې هغه اپریشن چې کوم دی په فوات اپریشن چې کوم دی زما په ذهن کې پروت و نو په هغه باندې چې کوم دی لکه هغه ټایم کې موږ څنګه ډسټرب شوي وو هغه کرفیو لګېدلی وو هغه ټایم کې موږ سره توڑا تا اخوا دې په شي نو په هغه وجه باندې مرا آئیډیا ډېره مننه یو جهان مننه حیات ورو Thank you.